بسم الله الرحمن الرحیم موږ ورډ سٹارټ کړو په ورډ کې دا ولنی دوه ټیپ هم کتلې یو فار ایگزامپل ډیزاین ټیپ په ډیزاین ټیپ کې مخکې دغه نجزه په ډیزاین ټیپ کې د څومره آپشن دي دا تاسو ته وښوم دلته به چې کوم په رینډم ټیکس جنریشن باندې به یو 100 پیراګراف جنریټ کوم تقریبا راوند اباوت 15 to 16 17 پیجز به کریئیټ کی 9 پیجز راول ټیک 9 پیجز هم کار کیږي په هم په کنټرول په هم باندې بچیرته لاړ شم زب بره لاړ شم ټاپ لا لاړم ټاپ لا لاړم دلته به یو ټیپ ولا ورکم مطلب یو سپیس ولا ورکلو دغه کې بزت شی او کوم زب څه فارمیټینګ او څه هیډینګ به بکېټ کوم فار ایگزامپل دلته مو شی وکړو دلته مو ولي کړو کمپیوټر کمپیوټر نه بعد باندې څه شی وکړو دلته مو ولي کړو چې هیستری اف کمپیوټر لګلون دی راغلم یو پیج نیم دلته مولي کلو ټایپ اف کمپیوټر تم کړلو کمپوننت اف کمپیوټر دا مسلې کړلو هم لراغلم په هم کې مچ شکلو دا نه مهډینګ جوړ کړلو start the balorsham for example start ke chukum ma sara wala nay re dam shekalo dam select kalo dan ma heading jod kalo dam select kalo dam shekalo heading makdalo long raglam dam shekalo dam heading kalo for example dil tam shekalo kalo dil tam wali kalo hardware heading makdo heading makdalo lagyo so pages laadam for example dilta makdalo software damam heading kdalo application versus system software دامم هډینګ کړلو ها په دغه کې اوس کښیالو په مو په کې ملټیپل هډینګ ایډ کړل زه دلته راولم برا د سٹارټ لراولم په د سٹارټ کې مدې ته شی وکړلو کلیک مو وکړلو دلته زه هډر لراولم فار ایگزامپل په هډر کې موږ سره مختلف قسم هډر دي لیټ چې مو په کې د خپل هډر ایډ کړلو دا هډر مو په کې ایډ کړلو په دغه نه بعد زه شی کوم دلته راولم انزرټ لا انزرټ نه بعد مدل ته چې وکړلو دا شیپ ټول مرا واخستو او دل ته مې یو شیپ ډرا کړلو فار ایگزامپل دل ته مې دا یو لاین شانت ډرا کړلو دا لاین مې ډرا کړلو اې دنه علاوه دل ته راولم فار ایگزامپل کمپیوټر کمپوننت کې چې شو کمپیوټر کمپوننت کمپوننت شولو دل ته بچیو کوم دل ته مې یو ډیټا فلو ډایګرام جوړ کړلو زه دل ته شیپ نه راولم فار ایگزامپل دل ته مو شیپ کړلو یو شیپ م ډرا کړلو انزرټ لراولم دلته ما لیټس په دغه باندې چې یو کړلو انزرټ لراولم یو شیپ م ډرا کړلو دا چې کوم شیپ ته دا مې ډوپلیکیټ کړلو دا ځنه مې مو کړلو دلته مې کنیکټ کړلو دلته راغلم انزرټ اگزامپل دلته مم دا شیپ ایډ کړلو دا چې کوم شیپ ته دا او په شیفټس سره به دا دواړه ونیول دو ځنه به چشی وکړم کلر مو له دا کړلو یا د کلر ما وای خو زه اوټلاین مو له زیاتولو لیټس چې دا فار ایگزامپل بلیک م کړلو خو بلیک نه زه به بیرته دا شی وکړم ډیفالټ کلر له به بوزم خو دلته اوس که خیال وکړي دا چې څومره زه به دغه لږ مینیمایز بې کم چې لږ تاسو ته وخت کوري ګوره دلته
که تاسو خیال وکړو مختلف قسم کلرز پکې استعمال یو د مختلف قسم ځایونو باندې سیم کلر اپلای شوی په دغه باندې کا وکسي داسې که په دغه لاین باندې وکسي زه اوس چیرته ډیزاین نه راغلم ډیزاین کې شی کېږي په بازي ټینګ کې موږ ته ریکوایرډ وي چې موږ په اوورال چې څومره اوس ګوره د فونټ شی دی دلته مچې سلیکټ کړلو هوم نه راغلم دا مو سره چې شی دی دا مو سره کلیبري دی دا ټول چې څه شی دی دا مو سلیکټ کړلو دل تراغلم فور ایگزامپل دا ټیکس مو شپ ټایم نیو رومن مکړلو مو شپ ورونو دا مو چینج کړو ټایم نیو رومن شولو اته نه بعد زو دل ته بدل کلیک وکم دا مو سره فرست هیټینګ دی فور ټایم نیو رومن کې اوس کلم چې ته یو ډاکومېنټ سیټ کې نو تاسو سره په باندې ته فارمیټینګ اپلای شي نو ترو د ډاکومېنټ چلیږي کته وګورئ چې ته هر ځای کې چینج ونه کې ډایریکټ تاسو سره دا چینج په ټول ډاکومېنټ اپلای شي ډیزاین نه بروشي ڈیزائن کی بتیمز لراشے فار ایگزامپل دلتا دا کلر دا تاسو وینو الریڈی دلتا ز دغلا چراغلم تاسو دا کتای شو کلر چی شو نو ورسره ورسره چې دا کوم لیکل دی دا لیکل بم کی چینج کیږي فار ایگزامپل دا لراغلم دغ کی چی شو کلر چینج شو دا لراغلم په دغ کی کلرم چینج شو فونټم چینج شو دا لراغلم په دغ کی کلرم چینج شو دا کلر ورسره دا فونټ کوم دی دا مختلف کی سم آپشن چینج کیږي نو په بازي ټینګ کی کلم چې تو وړي اوس کته وړي چې ته یو خپل ټیم ډیزاین کی اغه زله بلور شي کوي کارت لا یک آرټ کې اوس مثال په تور باندې ته خپل څه فارمیټینګ کې وکی او ته وړي چې ته په دغه ځای کې ته عام ایډ کې نو ته چی وکا ګوره دا مرته وخوم فور ایگزامپل دلته چې دا کوم دا فونټ دی دا مو سلیکټ کړلو هوم لا راغلم په هوم کې مې چی وکړلو دلته مثال په تور باندې دغه مو دا فونټ ورکو دا خو پکې نه وکنه چې نو پکې چې څومره هیډر دی هیډر دی مو سره چی وی دا مثال په تور باندې په دغه شکل کې وی اوس د باندې مو دا فارمیټینګ وکړلو زه غواړم چې دا چی وکم زه دا هیډینګ ته اډ کړم هیډینګ ته اډ کیدلو پر مو سره دا الډی سلیکټ دی دلته به چی وکم دا زه کې به کلیک وکم یا به دغه زله راشم دلته به زه کلیک وکم دلته مو سره چی کریټ سټایل کریئیټ سټایل باندې دا مو سره چې فار ایگزامپل مای هیډینګ ته لا مو سره مو کړه مای هیډینګ مکړو اوکے مکړلو دلته مو سره دا هیډینګ راولو اوس په دغه باندې زه کلیک کوم زه بچی او کوم په دغه باندې به کلیک وکم په دغه باندې اپلای شولو دا داسې چې څومره هیډینګ هم دي دا ټول هیډینګ مو شې کړل دا مو سلیکټ کړل دا ځونه الریډي هیډینګ کې پته لګي سلیکټ کوم اپلای کوم سلیکټ کام دا څومره وخت پروسس شولو سلا زګه چې په کوئک پارت کې موږ سره شته نه راي اوس ګوره به ځکه کله کوئک پارت ته زه اډ کوم یو ورته کسه په یو وخت باندې به تاسو سره شي کې دا په پلی کې دا مې دوزه کې سلیکټ کړلو غالبا چې نور په کې دا خیو شته دا مې سلیکټ کړلو په دغه باندې مم دا اپلای کړلو دا مې سلیکټ کړلو په دغه باندې مم اپلای کړلو نور پکې نشته دی نشته کنټرول ای باندې مدا سلیکټ کړلو سلیکټ شولو انزرټ لا براشم انزرټ کې بچی لا راشم کوئک پارت لا براشم دته به سیو سلیکشن باندې دته به دا د زسنا ما ورکم موږ سره اصل کې دا ډیزاین کې څه نامه باندې وو دی تین په نامه وو کنه دا موږ چې کړلو دا موږ کړلو مای تیمز فور ایگزامپل دا موږ تیم شولو کوئک پارت لا براشي او کوئک پارت کې به وګسي تیم په نامه باندې به کې آپشن وی شتا که نشتا بکی تیم بکی نشتا ده چر دخو مالی دل او کور پیج فیشن بیبلیوگرافی کور پیج کستم فوتر ایڈر مارجن کستم کک پارت کس باک دا به کې نشته خو زه به دام چې کوم چیرته نظر نه تیر شوی و که تاسو وغواړو چې تاسو یو خپل ټیم ډیزاین کړو نو تاسو یو خپل ټیم به څرنګه ډیزاین کوو په دغه کې خو ماته چیرته ونه ښکارېږېدو په ګیلري کې بهرحال دا به زه تاسو ته په نیکسټ کلاس کې بیا دا شی به م اکسپلور به یې کړم زه چې دا به کوم ځای کې کیږي نو که ته وغواړې دلته موږ سره اصل کې دلته چې څومره آپشن یې لرې کړي په آپشن کې چې کوم آپشن وي
نو هغه اسمه پراپرټي په دې اپلای کولای شي خو بهرحال کلم کې ته ډیزاین لرو شي او دلته اگزیسټینګ کوم تیمز دي په دغه تیم کې ستاسو مختلف قسم تیمز شي کولای شي حدیثه کته دلته زراولم سیریز دلته مو سره د ډیسکټاپ تیمز ډیسکټاپ ورډ تیمز په نامه باندې ډاکومنټ ورډ ټیمپلیټس میکرو انیبل ټیمپلیټس نشته ورډ ټیمپلیټ تیمز دلته تیمز خدا تیمز مو سره فور ایگزامپل دغه مو سره مو ورکړه دغه مو نامه ورکړه مای تیمز دا به مو سره چیرته سیو شي په مای تیمز کې اوکې مکړلو دلته زه راغلم فور ایگزامپل نیو پیج څه شی مو وکړو نیو پیج نه راغلم دلته مو دا چې دلته بوز بیا دا ټول هډینګونه لګ ټیکس په جنریټ 10 پیراګراف مو جنریټ کړل دلته مو شی ورکړلو فور ایگزامپل دلته مو ورکړلو type of computer let's see the lemon heading one we are kadalo delta mo sara cheshi delta makdalo software heading one makdalo delta shwalo hardware heading one sir padam mo ni kuch tab apply ki kana apply ki cha mon ko master define kare ho wo delta mo li kalo for example computer کمپیوټر دلته به زه دغه برابر شی او کوم یو شی په پکې اډ کوم فور ایگزامپل دلته مو یو شی په پکې اډ کړو دا مو لیټس الریډی سلیکټم دی که سلیکټ نه کین مو سره ډیزاین نه راولم ډیزاین کې دلته راولم دا وکسو مې تیم په نامه باندې پکچر راغلی زه تیم پکې راغلو دا زنه مو اوکې کړلو خدا ټیکس مو سلیکټ کړلو دلته بازار اوسم چې وکم دا موټ مای تیم دا پیپلای دا پیپلای څنګه نه شو په کور د پیپلای شو وایو ځکه چې راو خو غلو دغه سره مې په دا نورې پلای کیږي دا بزه چک کوم چې دا سره غوغه غوغه اپلای کیږي په سلانه یا بار حدیث دی چې وکسو سره چې دا فارمیټ کیوي دا صحیح دی کنه دا کلر دی مو هو واش که سور کلر مو نه ورکړو اصل کې دا کلر دی اپلای کیږي په دغه کلر ته وکسو دا د ډیم بلو دی کنه دا ډیم بلو دوز اکیم په اپلای شو دی دا موږ سره په اپلای شوړو دا لپاره موږ سره دا چې کوم مطلب دا ټیمپلیټس د کوم قسم کلرز کمپوزیشن یو شوی دی ما کلر کمپوزیشن موږ سره بدوزه کړو خو دا نه علاوه کته وګورې چې ته په دغه کې فارمیټینګ وکړې په مختلف قسم ټایټلز کوم دي دا دغه کې دا چې کوم باندې د تاسو لاندې کتای شو تاسو سره چې کیږي په سنټر راولي په لیفټ سایډ راولي په رائټ سایډ راولي لاین ورته راولي دا مختلف قسم فارمیټینګ پری ډیفاین فارمیټینګ دي دا چې اوس سره دا مخه ته لیکن را وستا اوس ډیفاین فارمیټس دي په دغه کې چې کوم مو غواړي ته چې کله چې کلیک په وکا او ما فارمیټ پیدا سره پی پلی کیږي نو دویا مې مو ډاکومنټ فارمیټینګ کې او دا ډاکومنټ فارمیټینګ یونیفورم ټرو او چې څومره ډاکومنټ دی هر څومره پیج دی په ټولو باندې به یونیفورم پلی کیږي اته نه علاوه د دې کې ټول کې مو سره دوا کې سم شي نه کلرز دی فونټس دی کلر نه چروشي نو دلته مو سره مختلف کې سن کلر دي کوم کې سن کلر باندې دا کرسر ورته راوي کیږي کمیږي دا مختلف کې سن کلر په شکل شي دا ځان سره کار شي دا سره سره دلته چې فونټ دی مو سره مختلف قسم د فونټ کوم فونټ دی چې کوم قسم فونټ دی دا ځنه سره کوي کافي فونټ دی په ورډ کې په لای چې کوم قسم فونټ ته سلیکټ کیو ما فونټ په تو سره شي کی دا به سره پیپلای کیږي
د نه نو موږ سره دوه په منځ کې چې د کوم سپیسینګ دی پیراګراف سپیسینګ دا ته شي کړی چې کبيخي ختموي دی چې شي کې کمپلیټ نشدي تا ټایټ موږ سره پکې یو سپیس پکې وي دا سر ډیر وی کوم وی نو دا ریلیکس مختلف قسم سپیسینګ چې دوه په منځ کې راولي یو لپاره موږ سره شي د پیراګرافو په منځ کې سپیسینګ یو لپاره موږ سره د پیراګراف سپیسینګ استعمالېږي د نه نو افیکټ افیکټ کله چې تاسو سره اوبجیکټ وي کته اوس مطلب انیمیټډ پاور پوینټ کتلی نو په اخ کې یو چې کله اوبجیکټ سیزر کې دا اوس نه غوړ پر استعمالېږي کله چې ته یو ډایګرام وي یو ډایګرام چې څومره سټیپو کې جوړ شوی وي ما په سټیپ کې پیلا پیج رو پیلا کوم سټیپ یا په کې راځي یا په کې دویم یا په کې دریم دا په پاور پوینټ کې ته تاسو ته وښاو اکثر کې موږ سره ترانزیشن ورته دا په کې سره غوړي نو هغه سټیپ وایز هغه مکمل چې لاست ورسېږي نو چې کوم شیپ وي یا کوم اوبجیکټ وي ته کنکریټ شي نو یې لپاره موږ سره دا استعمالېږي د نه نو هغه کې واټر مارک دی واټر مارک ګوره فور ایگزامپل مو یو نوې پیج کو نو کړو ډیزاین راوړم په بازټینګ کې خلک خپل ډاکومېنټ اتنټیکیشن د پوره چې استعمالوي واټر مارک استعمالوي واټر مارک یې موږ سره داسې قسم واټر مارک یې چې چې شي وی ډایګنلی کانفیډنشلی په لیکل ای کلیک ما کړل او دا په ټولو کې جو باندې دا شی راځي فور ایگزامپل دا زموږ ور څه دا بیت ایډیټ کم ایډیټ کې دوه پر دې ته بروشي د بچیو ته هم فور ایگزامپل ډایرکټ په دا باندې کلیک کړل شی شو دا سي شول د نه نو فور ایگزامپل دا په سره په بازي ټینګ کې تاسو په کتلې په سنې نوټس باندې په ډیم شکل کړو غلې ډاټ کاپي یته خپلم ورکړل شي دا لیکل ته خپلم کړای شي لکه موږ کې څنګه ادارې کو اوس زه چیرته راغلم کسٹم واټر مارک ته راغلم چې کسٹم واټر مارک سره راشم دا کوم واټر مارک چې دا کوم لیکل شوی دا لیکلم زه خپل کړای شم او چې دا کوم اگزیسټینګ دا ایمیج ولا دا ایمیج هم زه چینج کړی شم فور ایگزامپل حدیل ته موږ سره واټر مارک په کسٹم باندې چې موږ کلیک وکړلو فور ایگزامپل دلته الریډی موږ که خیال وکړو واټر مارک سلیکټ کړی دی چې دا نو کم دوزنه او اوکی کم دا چې شروع دا ورک شو ورو واپس راغلم کسٹم واټر مارک راغلم دا اوس او بای ډیفالت په داسې شکل کې وی کته غوړې چې دا پیک واټر مارک راولې دا اوس کې مشه کړو سلیکشن اوکی مکړلو فور ایگزامپل زه دغه واټر مارک جوړوم دا مې سلیکټ کړلو دا ایمیج دلته مو سره راغلو کدا واش اوټ اوف دا ور سره مو چې پیلې نه سره کوم ان چې کومې اوکي مکړلو نو چې شو ورو دای مو سره واټر مارک راغلو مطلب دغه په څه بزلي کل کم نو لیکل به دغه بر راځي زه واه راغلم دا فور ایگزامپل زه کسٹم نه راغلم زه دې ته دا شي کوم واش اوټ کوم دا مو اوکي کړلو اوکي مکړلو نو شتا وای خو دې اکثر په دغه سپټالو په دغه باندې دغه کتلې خیدا تزه کسٹم نه راغلم په کسٹم کې مو چې یو لوز ټیکس نه راغلم په ټیکس کې څه شی لیکم زه لیکم فور ایگزامپل دلته ما ولي کلو المدینه انسټیټیوټ اف آی ټی اوس په دغه کې کښې نو کې سیمي ترانسپیرنت او سیمي د کوم کلر به د ریډ کلر به دا شکل کې وي دا کلر زه دوزنه ولا چینج کولی شم فور ایگزامپل دا کلر مکړلو دوزنه مې شی کړو دا مې ولیکل کوم قسم به وي په دغه کلر کې به وي سیمي ترانسپیرنت اوس هو ډایګنلی به وي که هوریزنټلی فعلا هو ډایګنلی سلیکټ کړی اوکي مکړلو نو دلته څه وشول دا راغلو خو شی او سیمي ترانسپیرنت مسله کړو ځکه دا اوس ډیم دی ته دلته راغلم کسٹم لا دا مې ختم کړلو دا سیمي ترانسپیرنت مې ختم کړلو اوکي مکړلو نو مو سره چې شولو دا شولو فور ایگزامپل زه دلته راغلم دوزنه مې شیکلو کسٹم مکړلو کسٹم په ځای باندې مې شیکلو دا مو هوریزنټل کړلو اوکي مکړلو هوریزنټلی شولو فور ایگزامپل دلته دا باندې پوسه کته چې دی کل په بیا نخ کوریا بور سره کټ کیږي زبردستی می ترانسپیرنت کم اوکي مکړلو نو وشتای دا ټول دی کل باندې ډیسټرب کوي په بیک گراوند کې بدارو سي نو خاله کې په خپل نوټس په دور کې راولي او دا کور پیج دا موږ الډی کتلې او چې موږ سره مثال په تور باندې دلته چې په انزړ کې دا کور پیج موږ سره غیر راولو خدنه نو چې دا کوم لاست دی په بازي ټینګ کې موږ ته په داسې پیج کې بارډر پکوري فور ایگزامپل په دغه باندې مو کلیک وکړلو کوم قسم بارډر د پکوري مختلف قسم بارډر دي مو 3D سلیکټ کړلو یا مثال په تور باندې یو باکس مې سلیکټ کړلو چې کوم سلیکټ کوم دا زره مې شیک کړلو کلر مکړلو فور ایگزامپل دا کلر مکړلو اوس دلته مو سره سلیکشن مده کوم قسم زه
سایز ولا کوم اوم زیاتوم کزه یو داسي ډاټډ مطلب جوړیدل وړاندا سیمپل شولو اوکی مکړلو رښه یو شته مو سره په ټول پیج باندې دا بارډر ولا کېدل څومره پیجونه مروسی د تزه یو پیج لراغلم بیا ز ډیزاین لراغلم فور ایگزامپل بارډر لراغلم په بارډر کې مو شیو کولو مو سره دروشي په دا باکس شکل کې ما ټول سایډو ته دم در کوو بای ډیفالت دا نان وی یا کته غوړی چې شیډو روشي شیډو یا ک 3D غوړی 3D فور ایگزامپل دلته مو شیو کولو لیټس دا پیره ما 3D م کلیک کړلو دلته زراغلم مو سره په دغه کې شی مختلف قسم 3D اوبجیکټس دی وړو وړو اوبجیکټس دی فور ایگزامپل دغه کې ز ګورم د سی او لیټس دا ګول مسلې کړلو دلته تاسو تخکوري اوکی مکړلو شی وښلو ګول ولا بارډر په ډاکومېنټ باندې تاسو وښلو نو په بازي ټینګ کې د نوټس ته پورا یا ریکوارد وی اکثر د کتابونو دغه د پر خلق مختلف قسم بارډر اتوماتیک چې کوم بارډر د ورلد ول وی آی استعمال وی نو یو د پر یا به لاین بارډر یا به اوبجیکټ بارډر وی دغه قسم فیسیلیټی مې لري کړي چې ته یو اوبجیکټ نه بارډر کوي کته یو لاین نه نو د پر استعمال کی دا ډیزاین ټیپ او ران فنکشنالټی وا دا نور چې کوم دی دا به ان شاء الله دا پیج لې او دم یو او کلاس کی کیږي دا ریفرنس هم په یو کلاس تقریبا تاسو درې څلور ټیپ پد شو څلور کلاسو کې دلته که تاسو تر ډیر خوري او دا سافټویر مو ایکسټینس چل کړی او په وجه باندې خوري څلور کلاسو کې به تاسو ورډ تقریبا چې کمپلیټ شي بیا په ایکسل کې به تاسو ته لګ ایڈوانس ایڈوانس نورې فارمولې او دا شی نه بیرته به کې وخم ورنه تاسو کورس کې چې څومره دې د ایکسل ولا هم میکسیمم پکې شوی اپ از تاسو ته ان شاء الله په نیکست چې کول دا ورډ تا ور ختم کوم بیا بیرته په ایکسل کې هغه غو شوري کوم ایگزام پر او اخرانه کم از کم یو هفته دوی دوی ورځې به هر سبجیکټ لور کوم هغه به غون کورس ته په دوی ورځې کې ریوایز کوم ایگزام پوینت اف ویو سره چې ایگزام کې به شوی نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې